بسم الله الرحمن الرحيم. په دې هیله چې ته به یاست په صاحبانو او تیره ورځ به په خیر تیره شوې وي. موږ تاسې د عمومي پاتولوژي په نهم فصل کې یو، او موږ تاسې پرله پسې د کریټیکل میډیسن ځینې ټاپیکونه وایو، یا هم د عاجلو واقعاتو ځینې ټاپیکونه وایو چې د هغې جملې څخه موږ تاسې اکثریت ویلي دي. او په هیموډینامیک تغیراتو باندې شروع مو کړې ده چې له دې جملې څخه پرون موږ تاسې ځینې وویل، ځینې هیموډینامیک چینج پرون موږ تاسې وویل. نن به د خیره له هغې جملې څخه چې وایو شک داسې مثلا هیموریج موږ تاسې پرون وویل څنګه خوندېزي واقع کېږي، او کله چې خوندېزي واقع شي نو د وینې والیم کمېږي، او بالاخره موږ پوهېږو انسان چې شته ځي شک شته ځي. یا بعضې وخت تاسې فکر کړی یو څوک له بامه راوړي چې موټر یې وي، او بالاخره شک شته ځي. یو څوک دغسې روغ ناست ده، یو دم شک ته ځي. او یا مثلا یو څوک سخت ناروغۍ باندې لکه په ټي وي او داسې نور اخته ده، او بالاخره شک ته ځي. دا ګورې خطرناکه خبره ده. د شک ناروغان د دې وړ نه وي چې له تا سره خبرې وکړي. اکثره یې حتی بې هوشه وي، صحیح انکانشس خلک ته ځي، ځکه شک یو قدم چې مخته ځي بیا بالاخره کوما شي. د شک کسان چې شته ځي بالاخره چې یو قدم نور مخته ولاړ شي صحیح. د شک مریضان اکثره په زړه کې بیداره یې ګوري، صحیح. حتی کوشش د خبرو کولو هم کوي، ځینې ممکن ځینې نیمکره خبرې هم وکړي، خو اکثره یې دا وړتیا نه لري، او اکثره یې بې هوشه یې ګوري. شک صحیح. دا به د خیره بیا موږ تاسې په داخله کې وایو، خو موږ تاسې د شک پیتالوجي وایو. شک اصل کې چیرې ده ډاکټر صاحبانو؟ د تعریف له نظره یو کلینیکل سندروم ده، کوم چې په کوم کې چې څه واقع کېږي، کارډیو واسکولر کولپس واقع کېږي. کولپس معنی پوهېږي؟ دا بلیدل، دا پرېوتل، انقباس په راکېدلو ته وایي. نو انقباس په عربي کې مې یو بل نقطه هم پته اضافه شته، انبساط ورته وایي. نه انبساط ورته، انبساط پر خبره ته انقباض پرانو چې دا انقباض چې دغه ته وایي تقبض. استاد تقبض له هغه داسې دی، انقباض ما فکر کوم چې هغه ته وایي ډیلیټیشن ته وایي، صحیح. اوس په صورت نو کاردیو واسکولر کولپس کې واقع کېږي، دا کولپس سره راپرېوځي رګونه په دغه کې. ولې سره راپرېوځي؟ معلومه خبره ده، رګونه ولې پړسېدلې دي؟ د وینې د جریان په واسطه د ګو پر سطح باندې وارد کیږي. هغه قوه چې د وینې د جریان یا خپل د وینې او د رګونو په دیوالونو باندې یو بل پسې واقع کیږي، یو بل پسې واقع، یو بل واردوي. رګونه کوشش کوي په هغه په بلډ باندې اچوي فشار، او بلډ فشار کوشش کوي چې په دیوال باندې فشار راولي. یو بل ته یعنی تخته ده ورته وینه له دې خوا، او رګ نه پرېږدي چې پراخ شي، هغه خپل یو نارمل ټون ساتي. دغه ته اصلي موږ تاسې بلډ پریشر وایو، نه د وینې فشار. نو طبعا دا فشار په هغه وخت کې به نارمل وي چې کله د یو کاهل انسان د وینې اندازه 5 لیټره وي. داسې ده که یا که چېرته دغه وینه کمیږي، نو د وینې رګ بیا کله همدغسې پړسېدلې پاتې کېږي، هغه رګ کولپس کېږي، پارشل کولپس کوي، نه نیمای مثلا راپرېوځي. ځکه چې رګونه خاص توګه سره وینز یو الاستیک اټریس دی، ډاکټر صاحب، یو مسکولر، دا مسکولر اټریس چې دي دا اکثره ډېر کلک دی، جدا دی که وینه پکې کم هم شي ممکن دی همدغسې کلک پاتې شي، دی شاوخوا دیوالې پنډ وي، خو هغه هم اکثره ممکن کولپس شي چې وینه پکې کم شي، صحیح. وریدونه بیا ډېر په اسانه، ځکه د وریدونه دیوال چې دی نسبت شریانو ته ډېر نری ده. تاسې د فیزیولوژي وینه کمی څخه پوهېږو. نو کولپس په دا معنا چې کله د وینې اندازه کمه ځي، صحیح. د وینې اندازه دا به موږ تاسې وایو تقریبا د ټولو ډولونو کې د شک تقریبا، صحیح، په ټولو کې به نه وایو، په اکثریتو کې د وینې اندازه کمیږي، صحیح. اندازه په دې معنا چې مثلا په نارمل یو سلو شل ملي متره مرکري فشار چې ساتل کېږي، دا په هغه وخت کې مثلا ډاکټر صاحبانو تاسې پرس کوي چې زموږ د بدن په ټولو رګونو کې وینه تقسیم شوې ده، خو پرس کوي د وینو د رګونو ډیامیټر دومره ده، صحیح.
پرس کې دا یو رګه 1 سانتي متر ډایمیټر لري او نور خو کوچنی او غټ ټول په خپل اندازه ډایمیټر لري. کچېته دا ډایمیټر دا په وخت کې لکه سیمانه پنځه لټر وینه بس مشته سی بيخي کافي. کچېته دا ډایمیټر لوړ سی دا سیمانو ان دا پراخ سی دولته تر لوړ سی مثلا سی سر مخلاص نو بیا پنځه لټر وینه په دې کې کمیږي نه سره دې دې ویني هجم سعيده خو لکه بیا هم رک پراخ اوس رک پراخ اوس په دا وخت کې تقریبا رک باید کولابس عم نازل ذكايا ذكايا من اللاش بكرة ولا أبنزل لي تربية كلاش ما نمشي بدل كلاش بكرة ما نمشي إنه دي شاق وأكسرية ودولو إنه كده أكتر سايبانو بزيدو كي خصيدة شيء كده اسمه مشتاسي بينا دلاسة وكريمي بزيدو كي ديني وعلم كم يو خبياهم هاي بوالي ميامي بخشوش ديني ما وعلم نعمل بي خبياهم كاردي كاربوت كم يو ده شيء ولي كم يزك بريبر الوازو بيالتيشن سوي وبالآخر ده كله يبينا برجونه كي تقسيم سي أبنا تيجي كي مشتاسي بيتا لا شاک سره مخکېږو خیر دا مې د خیره وایو خو دا کولپس مې د خپل بول چې کولپس معنا لري. نو په اصل کې چې کله په رګونو کې د وینې والیم کم سي صحیح د وینې فشار مستقیم او متناسب در والیم سره کیا څنګه چې والیم کمیږي فشار سره کمیږي او بل اخره ناروغ په سره کم حالت کې شاک مریض هایپوټنشن کې وي کله چې مرتبه سره زی هایپوټنشن وي او هایپوټنشن د دې سبب کیږي چې هر نسشته په کافي اندازې وینه ولا رسیش کله چې و نسشته کافي اندازې وینه نه رسیش دې ته مرچ شي وایو هایپو هایپوټنشن تاسو درې کلمات زده کړئ سي شاک هایپوټنشن او هایپوپرفیوژن سي شبای صورت دا خوشبختانه چې زموږ تاسو په بدن کې بیالاج جلال غداسي میکانیزمونه جوړ کړی دي چې دا حالت ډیر ژر جبران کیږي دا جبران یدلو ته چې وای کمپنسیشن ما وی زکیش لیر ژر جبرانیش میکانیزمونه ستا کچیرته دا که سیبانو په یاد لري هر شاک کچیرته کمپنسیټ نسی کچیرته ما وی زل نسی کچیرته مثلا کوم کی میکانیزمونه ورسره مرسته ونه کی نو ډیر لری نه ده چې زموږ تاسو په بدن کې بټول میتابولیزم ګډوډ سی او بل اخر تمام سره کیږي یعنی شاک مریض دا شاک حالت د مرګ او ژوند په منځ کې یو حالت ته ګوري دا ډیر یو عجله پیښه ده کله چې تاسو د شاک مریض راځي تر ټولو خوشبخت هغه ده چې مریض یې له شاک راوېستل او څو وخت ته له شاک راوېستل شي چې کله ته د شاک وجه پیدا کی ته به کوشش کوي چې څومره ژر کیږي د شاک وجه پیدا کی او د شاک وجه ته په ډیره په اسانه سره کته تکړه ډاکټر پیدا کوي سي صرف کما ته په پیوازو مو سره نه یې پیدا کولای شي صرف په کلینیکي معایناتو سره یې پیدا کولای شي یعنی په فزیکل معایناتو او هیستری سره اسو کوم چې ته موجوده وکړی همدغه سیاراز ولای مو څخه یې مخته تا تل راځي ته په دې توانی چې د شاک وجه پیدا کی او بل اخر تر مر ورته ورکی بس مثلا انا پایلټیک شاک د لری معنی میشي په سیبا یا سیپټیک شاک د لری معنی میشي کارډیوجنیک شاک د لری معنی میشي نیوروجنیک شاک د هر یو تاسو ته سم شاک ته ډولونه لري سي کچیرته څوک تکړه ډاکټر ډیر آسانه سره به معلومولای شي په البته چې دی یو تھیوري ولري یو بیک گراوند ولري مقصد هر د شاک مریضم دی په شو پر راپورته کولو سره نه کیږي نه راوځي له شاک اسی ما چې خلکو بس هم دا یو خبر از ذکر دا له شاک د فشي راپورته کینه د هیر طریقې دي سره کوم څه چې مریض له شاک را باسو شاک په صورت یو ممکن ډاکټر صاحبانو پر دوه ډول ده یو پرایمری شاک ده او بل سیکنډری شاک دا نه سیکنډری شاک ما په دې خاطر اوسه چې دی وقات ډیر زیات دا سیکنډری شاک ته اکثر وخت ټرو شاک هم وایي حقیقي شاک صحیح حقیقي شاک هغه شاک ته ویل کیږي ډاکټر صاحبانو په اصل کې په کوم کې چې زموږ تاسو ته مختلفو انساجو د اکسیجن د سپلای او د یوې د ډیمانډ ترمنځ نواقص واقع کیږي یعنی د غوښتنې او د ورکړې په منځ کې شی واقع کیږي نواقص واقع کیږي مثلا د اکسیجن ډیمانډ سیدا 15 لیټر پر سیکنډ یا 15 لیټر پر منټ ده په موږ تاسو مثلا په دې شاک په وخت کې کېدای شي چې یو ته یوازې یو لیټر یا نیم لیټر اکسیجن ورسی شي نو معلومه خبره ده چې هغه نس چې بل اخر په چی باندې خپل کېږي پر شاک باندې خپل کېږي دا چې شاک څنګه پتالوجي لري دې باندې د خیر ورسره خبرې وکړو سي او ټرو شاک چې ویډا تر سیبانو دا چې سره کوم رمز کېږي دا به د خیر ورسره ستاسو په پتالوجي وایم سي دا بل چې دا تر سیبانو هغه کوم رقم شاک ده انیشل یا هم پرایمری شاک بیا یوزوالی ډاکټر صاحبانو دا
سره کمی دا سیکل بیر شاک چې اکثره وخت ډاکټر صاحب دا پیار لري یعنی ټرو شاک ټرو دای وو وجه لري مثلا هایپوولیمیک شاک وجه چې شو اسمه دی ویني وایي نه شاک تاسو مثلا هیموریج څخه وروسته سوک شاک ته ولاړ یا مثلا ډی هایډریشن څخه وروسته سوک شاک ته ولاړ یا مثلا لسیپسیس څخه وروسته سوک شاک ته ولاړ مثلا هغه وجه معلومه ده نه دي ته په دې خاطر سیکل لري وایو او انیشل شاک کومه خاصه پرایمری وجه هم نه لري صحیح چې سیکنډری کې په وکه مشته سره توي دا اکثر وخت ډاکټر صاحبانو وازو ویګل اٹک دي که سپیدې کې وایي پاوزو باندې راکښلي په خپل برین کې یې ور بلدې څه خلی باندې ولاړ سوسې رګونه ډاکټر صاحبانو دې مشته سي بدن کې رګونه پر څوډو لري یو اټری دي رګونه دې جوړه شله نظر یې جدا څو ته بخیل لري ټونی کاین ټایمر میډیا په میډیا کې دی عضلات لري او دا عضلات سره کوم دي مسکولر دا سرکولر او لنجټیوډنل او مسل د کنټراکشن ورته اله تاسو ته کوي ته په لوسه کچیرته دغه د مسکولر طبقه عضلات تقلص وکي نو ډایمیټر به دې سره کوم سره کوښنه وي او کچیرته مثلا ریلکسیشن وکي ریلکس نو دا وړیا لټس خبره دا ده چې زموږ تاسو بدن تقریبا ټول غړي په دوه میکانیزمونو باندې کنټرول شي چې یو چې دا ډیر ریپید کنټرول ده ډیر تیز هغه چې شه ده هغه سبي یا هم انرویشن ده برین پوسټ او بل چې دا یو قص تقریبا سلو ده هغه د هارمونو پوسټ باندې کنټرول شي په دې باندې زموږ تاسو سره په سیسټم فیزیولوژي څخه نه نو خبره دا ده چې تاسو به نو شي دا د وینې راکته ساسې په نظر سره عصبي کارونه راغلي دي کوم عصبي کارونه راغلي دي ارادي دي سوماتیک دي که دغه دي سمپاتیک اوټونامیک او اوټونامیک کوم ډول دي سمپاتیک او پارا سمپاتیک ټول په مخ مې نیاس پارا سمپاتیک پارا سمپاتیک تقریبا پارا سمپاتیک کې نه ستاسو لري پر غونو یا زموږ شته چې بدن داسې غړي دي چې دلته سکن هم پکې کوم داسې ده چې سمپاتیک انرویشن ممکن په ځینې ځایونو کې مشته پارا سمپاتیک هم پیدا کوي خصوصا په دواتو کې د نن کوم ماسکولي شخص ده خو دا غوښته ده په نور په سره دې ممکن رګونه چې دی هغه سمپاتیک سپلای کوي سمپاتیک صحیح او واجب نه ده ډاکټر صاحبانو دا سمپاتیک او فلوچ کله راځي د برین سره صحیح یعنی یو امپیغام راځي دا د دې سره کیږي چې ټوټل پریپرل واسکولر چې سیدا را کنټراکشن وکړي لکه په ځینې ځایونو کې د ریډیشن کې د کوم سمپاتیک څنګه دی وجه باندې لکه مثلا په مسلز کې په سکلیټل مسل کې عموما په سکلیټل مسل کې کولی دا ډیره مهمه خبره ده ته متوجه شئ صحیح سکیلیټل مسل او پینه کې چې کوم رګونه دي هغه تر سمپاتیک اوټ فلو وروسته یا تر سمپاتیک سټیمولیشن وروسته هغه شي کوي ریلیټیشن کوي او نور د ټول بدن بلنکیک سرکولیشن چې دا غسر کم کوي کنټراکشن صحیح دا ډیره مهمه نقطه ده چې ضرورت نه سره لکه مثلا په ایکسرسایز کې په جنګ کې او په داسې نور کې ولی ځکه چې په دغه وخت کې مخته سکیلیټل مسل زیات استعمالول او کلمو ولا دغه څخه ډېر ولا سموت مسل ولا دغه نور غوړه څخه ډېر ګټه نه اخلي چې ځات نه مثلا په یو وخت کې موږ شي کوم یو چا سره جنگ ده او یا مثلا په وزیر اجم په په دغه وخت کې یا ایکسرسایز کو نه فایټ فلایټ رایټ یا درې دې په دې نه په دغه وختونه کې هم دا کار کوي نو تاسو متوجه یاست د سمپاتیک سټیمولیشن چې کله واقعي سي عموما لکه یو څه ورخطا سي تاسو فکر کړئ د یو عموما پارا سمپاتیک سکریشن ټول کم سي مثلا هغه شي پارا سمپاتیک نه کیږي او سمپاتیک دن بي کیږي اوس مثلا لکه مثلا ورشتان دي زیږي او روزي سي دي که سانو وي په دې خاطر چې الکتر پیلای مسل کنټراکشن وکي نه په الکتر پیلای مسل ته معلوم ده په سکین کې نه بس کې چې دا څه ده دا څه به دا هیر فالیکل ده او دا هیر فالیکل سره د سکین کې ونه اخلي نه یو ازل ده چې دا څه وي اریکټډ پیلای دا چې کله تنبیه سمپاتیک ته دا ورشتر اکشتي نو ورشتر اکشتي ورشتان د لوخه بزرګ کنسي شخ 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 بدلی شي صحیح
او بل خبره دا ده چې مثلا د دوه خلکو خلو وچ سي د بدن ټول تر شو باندې کم سي ځکه چې فوارا سمپټیټیک نه هیڅ او سمپټیټیک نور تاثیر چې شي مډا کسای باندې مستقیم ادرینالین میډولا ته میکیږي او ادرینالین نور ادرینالین زیات تر شو کیږي او ادرینالین نور ادرینالین د دې سبب کیږي چې هارت ریټ زیات کیږي صحیح ده او سپلین کې سرکولیشن په دغه وخت کې کم سي لیکن سکلیټل مسل او هغه برخه چې ارادي دي وي سرکولیشن ډیر زیات سي نو په نتیجه کې سړی سپین کې دغه سي راورسي دغه سي نه پاتې خلکو د سکریشن د کوم رډي وی چې تا ټریمر ورکړي لرزه تا سپیکر کړی ایموشن نو وی سو کې ایموشن ته ولاړ سي نو مو من دلته بدرې کار کیش یا بس غلې یا بچم کوي یا بچن کوي صحیح مثلاً اغه مخت کرین نر د چا سره جی ټی سیستم مو مثلا کارډ زرو سرو او پښتورګو نو په پټه ور سره تللی نه سی وزن کرین نر د ویګس نر لسم نر د وزن کرین نر د شرغاره راښته کی نو دا تنبیه چې کله واقع سی دا کسایوانو یوزولی دا د چی سبب کیږي دی وازو دیالیشن سبب کیږي او وازو دیالیشن به بل اخر د دې سبب کیږي چې ټول لګونه پراکسی نو په وینه کوم څه نه وایم هغه نارمل وایم چې کوم شي نو په نتیجه کې به ضرورت ریټرن کم شي کیا ضرورت په څو وخت کې کارډ یک ثابت اوټپټ لري کله چې نارمل وینه ریټرن ولري یعنی ولې دی وینه په نارمل اندازه اوټ روانه وي او کله چې پری پر وازو ډیالیشن وي ضرورت نارمل وینه راځي نه راځي نو کارډ یک اوټپټ مستقیمه کم شي او په نتیجه کې انسان چې شته ولر سي شاپ ولر سي دوه شرط چې وایي دا څه معنی وازو ویګل شاک او توا یوازو ویګل اٹک او یا هم ته پرایمری شاک یا انیشل شاک وای دې ته سره کوم شاک وای دا څه بانو انیشل شاک صحیح اکثره وخت دا څه بانو دا رقم شاک چې به واقع کیږي لکه مثلا تر ټراما ورسته اکثره وخت تر زیات درد ورسته تر زیات ایموشن کې درد ورسته تاسو فکر کړی چې نشه زیات تر زیات بیر ورسته یو څو په بیري جړې ورخطا سي یو دم شاک ته ولاړ سي تاسو لیدلی به سره سي اس که سم مړی لیدلی نه به سره سي دا چې حالت په دایمه ساته چې راځه سره موږ یو فتح کړو دا یو وخت تر څوک مخ کې ته شاک ته لري دا راځي نه د کلینیک لپاره زره شاک سره کوم دی ډاکټر صاحبانو عموما په پرایمری شاک ډاکټر صاحبانو موږ ناروغ سره کوم دی نو په څو سکندونو کې هغه ته په منډونو کې ناروغ تقریبا د روی انکانشس کیږي یعنی بي هوش کیږي یو بل دا سوي چې کمزوري احساسوي دا سي احساس کوي یا بي هوش کیږي اکثرا یا دا سي احساس کوي کمزوري احساس کوي وې زړه مې څه په وسو زړه مې څه په وسو دا ستاسو دا وایي دا څه دی او بیا مثلا چې کوم ډاکټر صاحب نو سینکینګ سنسیشن دا سي لکه په وګ کې جوړ بیږي نه بل چې ټول بدن له ستکسم قسم تک جوړ واوري دا کسان او اټرایپ سي دي لاسونو پشي مړ سي سړ سي سي بل ډاکټر صاحبانو دي دوه کسانو پلس دي دغه چې کمزوري وي خو تیز سي کچې ته مشته سي دلته لاس ورو دي دوه په مثلا ریډ لا چې نو دا به سره کوي ډاکټر صاحبانو کمزوري وي خو لکه تیز وي ولې به کمزوري وي ولې تقریبا کم ذکر دي کول پټه کم ده او تر ټولو مهم شی چې دا ډاکټر صاحب نو هغه شی ده ټیکی کارډیا چې شاخ کسان شی لري ټیکی کارډیا ولې ټیکی کارډیا مې څه کیږي ځکه چې زړه مې زړه یې کوشش کوي مخکې چې مثلا نو وینې زړه په مثلا سپارا شی دی 3 سکند کې چې به زړه یو پمپ وال ټول وینې پر کور خو اوس هغه لسی کړي اوس نو مجبور ده په سپارا شی سره 3 سکند کې مثلا ژر ژر وایي چې تر څو هغه وایم پر کارډیا دا زړه مې زړه کې تر ډیره اندازې پورې کوشش کوي چې کارډیا کاوټپټ ثابت وساتي نو ساوی د څنګه ساتي نو کوشش کوي د زړه ضربان ورته ډیر کی تر څو کاري کا پټ د لسنو په دې خاطر د دوه کسانو زړه ضربان تیز وي نو ګوري به په خبره بیا سره کوم هغه کسان چې په شاک کې مشته سره ځي اکثره مو کې بي وشه وي او اکثره وی داسي وي چې مثلا داسي وي ساس کوي د کار کې چې اکثره کسان چې لاسونو په شي دوه کسانو مړی سویده مثلا نو ګورزاري چې دا کس په میدان باندې
فلز یې تیز وي خو کمزورې وي، ټیکي کارډیا لري او هایپوټینشن لري، فشار یې سره کمی دي کسانو شاته وي. دغسې حالت سره تاسې مخ شئ نو تاسې پوه شئ چې دا ناروغ په شاک کې ده. او یوژولي پرایمري شاک په دغه ډول سره وي، صحیح ده؟ سیکنډري هم تقریبا اکثر په دغه ډول سره مشتاس راځي. د ایتیالوجي په اساس ډاکټر صاحبانو کلاسیفیکیشن د شاک عمومي طبقه بندي پر درې ډولو سره شوې ده. ډاکټر پیتالوجي له نظره داخله کې بیا په مختلفه طریقه سره کړي پنځو کې کړي، خو د پیتالوجي له نظره موږ په درېو کې ویشو ډاکټر صاحبانو، صحیح؟ یو خو دغه معلومه حقیقت ده ډاکټر صاحبانو چې یو ټرو شاک ده او یو پرایمري شاک ده، یا هم یو سیکنډري شاک ده یو پرایمري شاک ده. خو موږ تاسې په اول کې دغه باندې خبرې وکړې. نو په صورت کې عموم کې ډاکټر صاحبانو د سیکنډري شاک یا هم ټرو شاک موږ په درېو کې تقسیموو، لکه مثلا hypovolemic shock, cardiogenic shock او septic shock. د اسبابو په اساس ګورې دا ډېره ښه طبقه بندي ده، ځکه چې له دا نامو سره یې ته د څه سبب معلومولی شي. hypovolemic shock هغه ته ویل کېږي ډاکټر صاحبانو کله چې د وینې والیم کم شي، چې د وینې حجم کم شي. هغو شاک ته کوم رقم شاک ویل کېږي؟ hypovolemic shock. دا په خاص توګه سره په هغه وخت کې واقع کېږي دغه ډول شاک ډاکټر صاحبانو چې دیوینی حجم کم سی. دیوینی حجم ممکن له هیموریج څخه ورسره کم سی او یا هم له ډیهایډریشن څخه، کیدای شي چې ټول یې نه کم سی، صحیح؟ او کیدای شي یوازې دیوینی مایع کم سی لکه په ډیهایډریشن کې. یعنی دیوینی پلازما کیدای شي صرف کم سی وي، دیوینی پلازما څخه کم سی دیوینی والیم کمیږي کیا راوند، او تر هیموریج ورسره چې ټول یې نه کم سی بیا هم دیوینی والیم کمیږي کیا. دغه څه ډول سره که انسان شاک ته ولاړ دی، دا موږ چې وایي هایپوولیمیک شاک ته وایي، هایپوولیمیک شاک. کارډیوجینیک شاک بیا چیشته وایي ډاکټر صاحبان؟ چې کله مشکل په زړه کې وي، د وینې والیم نارمل ده، زړه ته نارمل وینه ممکن ده روانه وي، صحیح؟ خو د زړه آوټپوټ کم شي، په زړه کې خپله ذاتي ناروغي وي، دې ته موږ څه وایي ډاکټر صاحبانو؟ کارډیوجینیک شاک. لکه مثلا میټرل سټینوسس، میټرل ریګرجیټیشن، اورټیک سټینوسس، اورټیک ریګرجیټیشن، ډیالیټیک کارډیومایاپاتي، ریسټرکټیو کارډیومایاپاتي، مختلف د زړه داسې ناروغان دي چې په دغه ټول کې د زړه والیم سره د بخشش د کارډیو آوټپوټ کمی شي. نو په نتیجه کې چې برین ته کومه وینه ورسېږي، موږ تاسې پوهیږو چې شاک ته ځو کیا. دغه ډول شاک ته موږ څه وایو؟ کارډیوجینیک شاک. مثلا تر یې مای ورسې سره یو شاک، صحیح؟ دغه شاک ورسره کوم شاک وي؟ کارډیوجینیک شاک وي. بل ډاکټر صاحبانو سیپټیک شاک یا ټوکسیمیک شاک، دا موږ ته ډېر په اسانه سره معلومولی شي ډاکټر صاحبانو. یو نفر چې ده، صحیح؟ دا سیپټیک بای وای ورسره یو دغه باندې ورکو په نظر. سیپټیک شاک مې چې شته وای ډاکټر صاحبانو، کوم چې دی سیپټیک د وجن دا معنی چې دغه شاک به سره کوم رامنځته سوی ډاکټر صاحبانو، د پریپرل وازو ډایلیشن له وجې. او دا پریپرل وازو ډایلیشن داسې نه وي لکه وازوجینیک یا هم دغه نیروجینیک. دغه وازو ډایلیشن چې وي ډاکټر صاحبانو، بیا تر ډیره وخت هم دغه سیډیالیت پاتې کیږي. دا په وخت کله چې موږ تاسې په مختلفو خطرناکو میکروبونو باندې اخته سو، بل اخر ولر سو شاک ده. ځینې ګرام پوزېټیو دي چې هغه اگزوټوکسین لري بکتریاوی، او یا هم ځینې ګرام نیگیټیو چې اندوټوکسین لري. دا اندوټوکسین او اگزوټوکسین مستقیما موږ تاسې د پریپرل واسکولیشن اندوتیلیل ډیمیج رامنځته کوي، بل اخر پرمیبلټی زیاتوي، او په نتیجه کې موږ تاسې پوهیږو چې او میکانیزمونه به ورسره وایي. په دا ټول وختونو کې ډاکټر صاحبانو، د کله چې د رګونو ډیالیټیشن وسی او پرمیبلټی زیات شي، طبعاً د زړه وینې سره ټرن زړه ته کمی شي، او په نتیجه کې به کارډیاک آوټپوټ سره کم شي، او بیا به چې رامنځته شي ډاکټر صاحبانو شاک. خو د دغو شاک د سیپټیک شاک له دا نورو دواړو ډولونو سره یو غټ فرق ده. څوک ویلی چې هغه به کوم وي؟ سیپټیک شاک. یس، دټ واز دا پوینټ، صحیح؟ د دغو کسانو بیا عموماً تبه یې ډېره شدید ده، عمومي دې کسانو، صحیح؟ د اکثریتو، ممکن ځینو کې نه وي، د اکثریتو کې د دغو د سیپټیک شاک دا نور سره پارک چې شي چې دی شدیده تبه یې ګوري. دا کولی دا هر یو نقطه دی، دا سی وقوی خوی نقطه دا ځان سره نوٹ کړئ. که فرض کا پاجل ځای کې ولاړ یا هم په ایمرجنسی کې ولاړ یو نفر له شاک سره درته راغی، تر ټولو لومړی شی دا چې تبه معلومه یې چې دا اوس سیپټیک شاک ده، دا هم هایپوولیمیک شاک ده، او کدا کارډیوجینیک شاک ده. کارډیوجینیک په څو وخت کې شاک باندې کولای شي چې ډیره شدیده تبه نه لري دا کس، صحیح؟ سیپټیسیمیا نه لري. تاریخ چم له نظر اول شی ویل په سیمانه نه دی هاید اصالات یې کړی دی، یا استفراکونه یې والی دی، یا وینې یې ځای کړی دی، یا شاک دی سره نو تبه نه بتو کار دی ډیر شاک په چی شي کوي کارډیوجینیک په دغه وخت، صحیح؟
دغه کلاسفیکیشن ده دا که څه باندې اول هایپوولیمیک شاک په کوم وخت رامنځته کیږي د پتن خونریزي دیهایډریشن مثلا زیات استفراقات او اسالات څو ورکی زیات سون د دیوریټیک زیات استعمال دیوریټیک هغه د واغانې چې ادرار زیاتې سي اکیوټ پانکریاټایټس په دغه وخت کې اکثره وسلې شاک ته ځمې کارځمنه وايي کارډیوجینیک البته کوم رقم شاک ته ځي کی هایپوولیمیک شاک ته ځي کارډیوجینیک شاک په څو وخت کې ډاکټر اول لکه مثلا deficient empathy یعنی دا معنی چې ضرب اسانه سره نه خالی کیږي وینه پکې پاتې کیږي لکه مثلا مایوکارډیال انفارکشن په وخت کې کارډیومایوپاتي رپچر اف د هارت صحیح او یا هم کارډیاک ایریتمیاس په دغه ټولو کې ضرب نه خالی کیږي صحیح بل شي دا ډاکټر سیمانو deficiencies فیلینګ ضرب ته صحیح وینه راځي نه ورته روانه کوم ده صحیح یا نه ورته راځي مثلا په څو وخت کې ډاکټر سیمانو فیلینګ لکه مثلا کارډیاک چیمپونر ټیمپونیټ بو پیژې چې څه وایي د زړه باندې فشار دی چې سر ګرم پرین کله چې په پیریکارډیم کې فشار زیات یا مایع زیات سی هغه مسرفه منځوله دی باندې لخوا تختکې نو بیا ځلون دسی کولای چې فراسس دې ته چې وایي کارډیاک ټیمپونیټ سوی شفافرات بل ابستراکشن ټو د اوټ فلو لکه مثلا پلمونري امبولیزم بال وال ترومبوس بال وال ترومبوس باید وغدا ترومبوس مستقیم راځي په وال کې پاتې شي نو یو پاتې سي ورڅخه نه بلې پاتې ورڅخه ځي دا به د خیر ورسته وایو او بل ټینشن نیموتوراکس او یا هم دایسیکټینګ اورټیک انوریزم دا به دا سي چې اورټا د ټونی کاین ټایم له میډیا څخه راځي لاس سپلټ سي سره تفسر کو دغه ټول وختونه کې ډاکټر سیبانو مرته سي کوي چې کارډیاک اورپټ کمیږي او په نتیجه کې انسان شاک دی خو دا شاک ته څه وایي کارډیوجینیک شاک سیپټیک شاک بیا ډاکټر سیمانو ګرام نیگیټیو چې اکثرا انډوټوکسین آزادوي لکه مثلا ایکولای پروټیوس کلیپسیلا سیډومناس او یا هم باکټریاس دا ټول چې د ډاکټر سیمانو دا کولای شي چې سیپټیک شاک سبب شي په دغه انفیکشن سره بل مشته سپیرو ګرام پوزټیو ډاکټر سیمانو لکه مثلا سیپټیسیم لکه مثلا ځینې ایگزوټوکسینونه دي لکه یا ایگزوټوکسیک شاک چې هم ورته وایي ډاکټر سیمانو سینه مختلف لکه سټریپټوکوکسی دی او مرتاسی ویلیوم کې باندې بحث کړو یا نیموکوکسی دا ټول ایگزوټوکسین آزاد دی او دا ایگزوټوکسینون د دې سبب کې چې سړی شاک کړي دا چې ولې ځکه مستقبل مو پیژو چې د پریفرل وازو واسکولر جری یا اندوتیل جری دا مستقبل یو پرته چې په پریفرل وازو ډایلیشن او بل اخر به سړی ولر شي او شاک دی د دې ترڅنګ دا درې مهم ډولونه وو نور ډولونه هم سره شاک صحیح نور ډولونه کوم اذر ټایپس مرتاسی راول مثلا لکه ټروماټیک شاک traumatic shock like مثلا severe injury surgery with marked blood loss مثلا چې سو سرجری کوي او ډیره زیاته وینوم څخه ځي سم ناروغ شاک ته څخه ځي یا هم obstetric trauma کله بل غاری چې دی دغه ولادت ورکوي وی شسته اکثر وخت د ولادت په وخت شاده څخه ولر شي شاک نه دا به د خیره د هر یو بیزان تزان ته وایو د څه یو عمر یاد اسو مخکې به د سرجری دغه نه وډه څه بانو انستيزیا نه و صحیح انا سيزيا نو خپل په فاجا سره واخره مې تا وایي ډیر سخته و ګوري او شاکته به څنګه ګور په دا سر یو دنا بل شاور سره دا سر ګوري په درګیو هغه شاکته دا به چار پر په دی مې تا و صحیح نیوروجینیک شاکته و نیوروجینیک شاکته تر سیمانو لکه په څو وخت کې کله چې مثلا سروایکل سپاینل کارډ یو ډیر شدید انجری واقع شي accidental spinal anesthesia او یا هم severe head injury head injury اکثر وخت خلک په شاک کې وي لکه هغه زموږ تاسو ملګری په شاک کې وو په کوم ډول وخت په اوس مو استاوه ترې له شاک کې یا ډاکټر نبر بل چې دا ډاکټر سیمانو هایپو ادرینل شاک هایپو ادرینل شاک مې دې ته وایي چې کله ادرینل دغه چې دا میډولا باخه میډولا اکثر وخت کې سي دا کم سي دا به سي دا که سيبان دي دي پرازات کم سي نو اکثر وخت سره چی شته زي شاک پر زي په دغه کې به مشته سي نور شان ورسته وایو خو یو خبره دا ده چې ادي ادرينالين او دي نور ادرينالين او دي شاک سره څه څوک وایي لای سي هغه استاد مې دا وایي چې کنستراکټر دي ورزړه باندې ته
کوئی زیادی که نزدیک است به نکته کوئی که لکه می‌سونه دیگه تو لکه دیگه چی نیکشات تو سر کوئی مثلا اصلا ما کیت کردم دوستان مو که انرژی که خودت اصلی چی پا پس رکیم دی کانترکشن چی زیادی دوست داره واسه کم ساختن واسه که بلاد پرشر رو این دار آفرین یعنی استان مطلب داره چی داری ادرنالین و نارادرنالین یا نارمال مقدار کو بینه چی است کارا کمیجی نو معلومه خبر ده چی مشت ایسو شاک ده زنگولی دی وای چی اغا دی وینی دی رگونو او حتی پزرکی ده چی شید یو نارمال تون ساتی کل چی رگونو در تون دراسه وای که خو ریلکس ول او چی ریلکس ول کولپس ول او منتجه که بسرای چیش تزی شاک سی تازا غبون پتا غا جنر شاک رزی اونو خواه پتی که رزی کنم در شاک خوزو هم در میکانیزم هستی هم دغه ده وس په ډاکټر سایبانو په دغه اډر ټاپس کې ګوره موږ تاسو درې ډولونه مخ کې وویل او دغه سنا کې یو جدول لاونس تاسو را مخ تاسو موږ تاسو عموما غزين عمومي عمومي شان کې وویل په اډر ټاپس کې په دې باندې ماته خبرې وکړه مثلا ټراماټیک شاک ډاکټر سایبانو ټراماټیک شاک چې وی ډاکټر سایبانو یو په خپل ټراما ده او بل په ټراما کې اکثره وخت موږ تاسو پیژو هیموریج واقع کیږي او هیموریج واقع سو دی ویني والیم کمیږي او په نتیجه کې بیا سړی چیشته زی اکثره وخت هایپو ولیمیک شاک دی او خپل د ټراما پدیرو میکانیزمونو باندې انسان به شاک ته بیاي ګوري دلته خپل پیرم مې پاتس پیر مله سمون کومل واس بیر وی یو رقم باید وکړي له بیر له وجه ځینی کسان ولر څه شاک ته اته نیوروجینیک شاک یعنی باید وخت دا شاک په کمباین ډول سره ګوري ځینی کسان کرام څه کیږي بل چې د نیوروجینیک شاک ته داسې سیمان نیوروجینیک شاک بیا کوم شاک ته ویل کیږي داسې سیمانو کله چی سیمپاتیک وازو موټر سپلای متزریلس په دې باندې ماته سمخ دی لا باسو هایپو ادرینال شاک ماته ستوري چې کله ادرینال انسفیشنسی ورکې سی په نتیجه کې دی وینې د رګونو ټول نارمل نه ساتل کیږي او په نتیجه کې انسان شاک دی لکه په خاص توګه سره سټرس ټراما سرجری او یا هم ځینې نور ناروغان په دغه وخت کې اکثره وخت راځي شاک رامسته کیږي اوس راځو د سیمانو پیتوجینیس سب شاک د اصلي پاتولوژي ته د شاک پیتولوژي ته راځو شاک خو ماته ستوري د ډاکټر سیمانو چې هغه حالت ته ویل کیږي د شاک په صورت عموم کې خو ډولونه وو شاک تعریف مشتاز داس کړي و چې کله د اکسیجن دی د انساجو نه مختلفو انساجو د اکسیجن دی سپلای او د یوې دی ډیماند تر مونږ نو هغه څه وکړي یعنی دا معنی چې څومره سپلای دغه چې د ډیماند چې دغه نه سپلای نه وته کیږي دا څه وکیا او دا خبره بیا درې چې په شاک کې د مشتاز غټ مطلب چې وی ډاکټر سیمان وایي دغه کې د بلډ فلو کې اکسیجن وی دی یو تر څنګه ځین نور که زایم مواد هم یو صحه ته وویل او ریټ شي دا یو صحه نه چې شنه مرتبط وي ولې ویني سره نه او هغه صحه څه خاص په ځله مواد هم راټولېږي نو دا کارنر ټول ګډوډېږي خو په خاصو کې سره اکسیجن او دا یو خبره پیاده لري ډاکټر سیمانو په شا کې درې ډیرنجمنټ پر نوي سي درې نو وقته په شا کې ډیر غټ شو نو غټ څه ته باندې واقع کیږي چې یو ریډیوسډ افیکټیو سرکولټری بلډ والیم په شاکه څه کیږي بلډ والیم ګوري بعضی وخت مشته سیم دلاس نه ورکو خو بیا هم چې پرې په لوازو ډیالیشن هم څه خو هغه پیکټیو والیم نه ده یعنی دونه کارډیا کاوټپوټ نارمل نه ده لکه څنګه چې ریټر ریټر په یو وخت کې میږي او کله چې مشته سیم دلاس ورکړه په یو وخت کې خو سره یو ممکن دی ویني والیم کم شي بل چې شنو ډاکټر سمانو ریډیوس سپلای اف اکسیجن کله چې وی ساحه ته مینا کمر سیږي نو موږ پیرو چې هغه ساحه ته اکسیجن سپلای هم کمی شي او هغه سهاله چې سره مخ کیږي انوکسیا یو هایپوکسیا ده یو انوکسیا ده انوکسیا چې بالکل اکسیجن نه وي او هایپوکسیا چې وی خو لږ کم وي سي بل تاسو سه بانو انفلاماتوري میډیټرز یعنی په شاک کې دا غدري خبرې ډېرې ضروري دي تاسو سه بانو دی ویني والیم ته وګوره سي او ته به ګوره چې مختلفو انساجو ته د اکسیجن اندازه سونه یعنی ای بی جی موږ ګورو ای بی جی څه معنی ارټری بلډ ګیسس وي او بل شی وي ډاکټر صاحبانو انفلامیشن چې دا عموما له دوه دوه څخه ورسره رامنځته کیږي انفلامیټری میډیاټر به شیشته وای ډاکټر صاحبانو موږ تاسو په یوه چې کله چې شاک واقع شي مختلف انساج د ویني لکه مش سره مخ کیږي او د ویني کمش بل اخر د سبب کیږي چې په یو انساجو کې اکسیجن کم شي او اکسیجن چې کم شو هغه انساج هایپوکسیا و انوکسیا ته ځي او په نتیجه کې موږ تاسو په یوه چې ورته کیږي هایپوکسیک انجری دا څه بیا د ماته انجری ویلی وو سلولر انجری ته ټول هغه سبب چې وو هایپوکسیا وو چې د دغه انجری په وخت کې موږ تاسو په یوه بل اخر انفلامیشن واقع کیږي په وسه کې او ځکه چې تازه رادیکلونو ازادي جوړ او بل اخر دا انفلامیشن یا بیا په دې انفلامیشن په ساحه کې کیمیکل میډیاټورونه دي مختلف تاسو بیا چې اکثریت وي د چیش کار کول وازو کنستراکشن او ځینی وازو ډیالیشن ځینی پرمیبلټیټیز یاتي نو حالت تر بده په سیمه تر کېږي په دغه وخت کې دته د مرتسي ویشه سره کوي
کارونو په یاد دغه مچ تاسو په دنه نه جوړ چنسې سیستم کې وایو دا غویشه سکند د سبب کې چې هغه ناروغ مړی نو معلومه خبره ده چې شار پورې یو ډیره اجله پیښه ده د شار ناروغ ته په چټه سترګه مګوري څومره چې ژر کې تاسو باید شار سبب معلوم کړئ او بل اخره هغه تداوی کړئ او تداوی مو تاسو داس کولای شئ چې د میکانیزمونه یې مو تاسو زده شئ نمبرای وړه که زایمانو په ریډیوس اٹ افیشنت سرکولیټری بلډ والیم باندې خبرې وکړو صحیح دا چې وګړي ته ډاکټر سیبانو یا انساج ته په خاص توګه سره زموږ تاسو په بدن کې تر ټولو حساس غړی ډاکټر سیبانو دی مينې د کمر سره کوم یو ده برین ډیر حساس ده په 15 سکند کې چې برین ته دغه ونه رسېږي چې بلډ نو غا له یو غټ مشکل سره مخ کېدای شي صحیح او زړه تقریبا نیم ساعت هم کولای شي چې مبارزه وکړي سکلیټ د عضلاتو ممکن تر یو ساعت ته ډیر وخت پورې خو برین تر 15 سکند پورې هم گزاره نه کوي مشته سره صحیح نو ځینې غړي دي چې ډیر حساس دي او د شاک په وخت کې باید مشته چې ډیر ورته متوجه کوي بعضې وخت مشته سره څخه یو ناروغ ولاړ شي شاک دی او اضافه کړي کې نقطه ده وایم یو ناروغ شاک ته ولاړ شي له شاک څخه وروسته موږ کوشش وکړو چې راپور کې په وخت کړي مې ناروغ رښتیا هم په وشکې راځي پسې په وشکې راځي لاس او پښې کار نه کوي پلچ ته تللی وي صحیح سی وی ای را څخه وایي خاصه تو کسر په هغه وخت کې کله چې دی برین ته ډیر وخت پورې سفیشنت بلډ سپلای ونه رسي دا ګور ډیر مهمه خبره ده سي تاسو ډیر کسان مونږ لیدل دي چې شاک ویل شاک سره پورته کوو بل اخره سی وی ای مور کړي بیچاره خصوصا په جرو کسان وي نو څومره چې ژر کېږي باید مشتاق نه روغ د شاک راو با سګورې دا په یاد لري سي یعنی څومره چې ژر کېږي باید مشتاق سي سفیشنت والیم بلډ هغه هر غړي چې وګرته مهایا کو سي موږ پوهیږو چې وینه ولې په شاک کې د وینې والیم کمیږي تر ټولو لومړی خبره خو دا ده چې په اکثره وختونو کې موږ تاسې ډېره وینه د لاسه ورکوو او بیا اخره موږ تاسې څه شته ځو هایپو والیمیک شاک ته ځو مثلا لکه څوک کونه ټکر وکړي او چاکو والسي په ډبه ګن شو په مختلف داسې حالتونو کې چې کوم کې موږ وینه د لاسه ورکوو بیا اخره څوک ځي شاک تداوی څنګه کوو راته څنګه په بیرته دي سیمه ته بلان وکړه کپلر نه اقل یو څو نه نو ته پلوډ ورته صحیح ده څومره چې ژر کیږي دوهم شي د ډاکټر سیمانو ډیکریز کارډیک آوټپوټ وداوت اکچوال لاس اف بلډ لکه مثلا کارډیوجینیک شاک په کارډیوجینیک شاک کې مکسر اغونه ته ګوري ډاکټر سیمانو وینه کم رسیږي ولې کم رسیږي کارډیک آوټپوټ کم کارډیک آوټپوټ کم صحیح ده یعنی نارمالي نه ده په دغه وخت کې ګوري وینه والیم نارمل وي او کارډیک آوټپوټ کم ده لکه کارډیوجینیک شاک صحیح په دغه وخت کې بیا موږ تاسو کوشش کوو چې ځینې کارډیومایمیټیک دواګانې وکړو او کوشش باید وکړو چې کارډ یا کارډ آوټپوټ بیرته ثابت وساتو تر څو حالت جبران شي دا اکثره وخت زموږ تاسو په بدن کې خپلم جبرانیږي لکه د رینین انجیوټنسن سیستم په واسطه باندې یا د انټرنسک سیستم په واسطه باندې چې مثلا ای ډی ایچ اکثره بیا یو بل طریقه ده په دغه ټول طریقو سره کوشش کی چې د وینې والیم مو زیات شي څه کم څه کم او بل کمپنسیشن شي کې د زړه سرباند زیات په دغه ټول حالتونو کې کوشش کیږي مایوزه کې چې تر څو تاسو فکر کړی ځینې کسان په جنس مداخله نه کوي او شاک ته ولاړ دي د تر اجازه راشي مایوزه لري شو چې تر سره شي په بعضي وخت مایوزه نه تر سره کیږي او که چېرته موږ تاسو مداخله ونه کړو نو ناروغ راځي کوم کې دای هم سیګور دي تاسو باندې په دغه وخت کې استاد د استریپ نه راغلم د شاک ته نه راغلم په کوم ځان ساده سي چې په یوه شپه باندې نه خبرېږي نو توکي راځي نه راځي به ستاند شي دغه چې ته ګوري شاک دیر ساده اول په موږ تاسو دا د ګورو چې وجه ګورو د شاک وجه چې څنګه راځي څه باندې لکه دا خبر د ځینې کسان شاک کې نه په ځای په شاک کې چولې د شاک ورن شاک تر موږ ډیر پرده تر ټولو لومړی شی راځي څه باندې چې تاسو ته د غرازي مریض هر شي کدر څه غیر سو ورکا تاسو درې خبرې مې راوي ای بی سی ای بی سی نه دی ای بی سی په وایم مشته په انر سرویس صحیح ده چې شي په دغه باندې متوجه یو دا دی هایپوګلیسیمیا په وخت کې چې سره نه روان د ترانسې ای استریک نه روان او ستاسو په دغه دی باندې نه ده وګورئ نس هستریک نه روان چې دی ځان په شاکه چې ولې وی
ګلاسکو کو ماسکل متاسې ویل دا یو ګلاسکو دا ته سکوره ته پنځو سم لوړې دی دوه کسا دا د سبيليټي خو به وین کله خپل سکور پنځه لاسې دې ته پنځو سم وای دا چې وی دا سمانو دی ډیر پاسانه سره ډیر پاسانه سره مله ولې سي سر سترګې ورایس کې شه سي سترګې ورایس کې سترګې را پیدا کسا ځان یې فرکه چې پاتا دا سونه دا چې قسم ته وایي دا چې چانه ته تللی نه دا سونه دا چې پیچلې دا کلیک ژر نیولې لیکن چې سترګې راځي سترګې را پي چورتو یو څه کې ساو پاساو یې فشار راغی او پاساو یې فشار راغی بس پلاس د ستی سر پلاسی نو بعضی وخت ځینې کسان بیا موږ تاسو کوشش کوو چې راکشینو بیا کوشش کوو ما سره هغه ډاکټر دی تر کې دی چې دا اوس راځي چې سر دې په خلاص چې دا ولا هیڅ فکر نه شته سترګې را پي حیات وایټل ساين نارمل نو تمر په دغه کې ده او بل تر چې دې ستر توای چې دا نه مړی جنګ سره وکړو ورو یې ټلیفون ور مات کو دا راځي کسې دا شالته برش بیا څه شي کې ته کوشش وکړې وای زرا کښې اول خو خبره ده چې تاسو له ځان سره سټاپ ولرې یز کله یو خدای کوشش کوي مریض سره خصوصا انا مریض سره تنه کیږي ما بل تاسو که چیرته امکان د لودرې و ځان نه ډاکټر یا شاګرد سره چې ودر سره نو امکان کې در لري ته بغي مو باسي په وزن ګرځد او تا و هغه ډاکټر او په اندرې په دې سره تنه سي او ته وایې چې څنګه سره ما ته وایې زه ډاکټر یم ګوره زه د باندې پوهېږم چې ته نو که چیرته داسې خپلې خبرې خوږې خوږې ورته وکړه که نه راکښېناست بیا قرار یو څو فرمولې څخه استفاده وکړئ ډاکټر صاحب دا به ډېر په اسانه راکښېني بره ورته ووایه چې زه د قدر کوم ته ښکاري چې دا وریښتان دې تویږي په مخ دې دانې راخېږي او مخ په دې شین سي به د به یې سي پښه به دې وغټه سي بله به کوچنۍ سي پسونه در ورغلې خو زه پره ورته ویې وایه دا ښکاري چې بره ورته سره ورته لګوي دا ما را وایې خلم یا دا به هم ځان چې ولې بازي بلدي د ورې ورې درس ته په سر سره یې بلدي بیا بیا نو ویټامین واټر پر انجکشن نه یا ویټامین سي دا سب کیوټانیس ورته دوم را دفل لري لکه قلب وزي سيو په اور وکم باندې یو پټ شو راکړې راکړې چې بریک دی له پاتې دی ورسې دا یو سره نه مالار څه د کی کې ورته ویل نه خو بازي باور وکي دوم رټینګ شې مې دلی په دغه خدای کرکشن نه کړه دای شوای په دغه هم نه راکښینی بی خبر ځان نه یاته څه وسوځي دا څه خبر نه دی دا چې ځان کلک نه ولیدا چې کلک خلک ستا دا هي سټریک مری ځان او مثلا نو دغه نه پر ایشان ورا ولا د سې یو مخ ډاکټر نه راک گیم دې ځان چې ولې هغه ورسې بیا راک سې ورو ورا وځي ولا ډاکټر نه واه وای سې نو تاسو به دې وې په اړه مثلا چې کوي به په بل ډول کې سره بیروي بیا مثلا نو خو نه پیښ ته جرای نه ته عملیات کوي ته نه کوي مره بس ورته ورې چې هو دا په پندیکست مثلا په واسه سره صف لاس کنه چې مریض زړه کې نو چې ما څه وایته په وو غي نه نه و نه دی باندې لاس سره صف لاس د پورته کې عملیات باندې د عملیات کې چې ته د وزیر سره مریض ځان کټ را ورځي شه دا د شوې څخه ځان ورسي چې زو سم سو په باور کې څو ور راسي په دغه طریقې کې کار وایي خپل مریض راښيني یعنی په اړه دې چې څه کې راښيني دی ګوتو په کانو باندې تاسو چې ریم دا ډاکټر صاحب څوک دی دا کوم ځای دی وی دا څنګه خلک داکسي دا په ځان کې پاتې نه شو سي هغه نو دا څه شي مالمو وایټل ساين نه مړي ډاکټر صاحب نو هایپوولیمیا نه لري نو کسانو کې پیل اکستریمټي نه وي هغه شي نارمل وایټل ساين وي سترګې را پېپ سي درته سي سترګې سره ګوري سړی سي په وښ کې نه نه سترګې ولای شي کې دا راته دا بایز کسان یو جماعت یو ته خیر ولا خیر خان ځای چې ګوري سي پچې ستګي ولاسکي او بل لایټ نه لایټ ورچوي لایټ ستګي کوي اوس مثلا د پوپل نه پوپل هغه دې څه ځواب ته وایي او موږ مدا کوم ځل البته دې لغلي فارا کوله که سبا نه چې څوک وګورې چې مرده کړو دای دي او پوپل چې ډیالي څوک دا معنا چې مرسو یې ځا نو بعضی وخت بیا پین د اکاډمۍ څوک راځي د پوپل نو خصوصا هغه کسان چې نارکوټیک نه غوي ډاکټر پویسنینګ وي هغه بیا د کانټاکټ د مریض په شاکې د ترازی په چې ګوري دا په پیل څه ګوري هغه به فل سي لکه دا کلم څه کوي دونه دا یعنی می څه دونه سره تنسي او په عموم چې پښتنه مر څه وکړي دا د کوي چې دا ده او دا به خیر وایي دا څه باندې چې دا بیا سره کاری وي بیا سره کوم راښنه وو په دې هیستریک تر کې وډیر درو شو ولې څنګه دا خبره بیا درې چې هغه د سنې چې وزرور هغه یو کارډیوجنیک شاک به تاسو ټیو په چې وي ما خو ولې دې ضرورت ولیمیک شاک ماته استویل و چې د هیموریج تروما سرجری برن او ډی هایډریشن څخه ورسره مسکیږي
او په دغه ټولو کې ډاکټر صاحبانو چې کیږي افیکټیو سرکولیټری سرکولیټینګ بلډ والیوم کمیږي ډاکټر صاحبانو او په نتیجه کې وینس ریټرن کمیږي کارډیاک آوټپوټ کمیږي بلډ فلو کمیږي سپلای اف اکسیجن کمیږي انساج لانوکسیا سره مخامخ او کله چې انساج لانوکسیا سره مخامخ شو امپلیمنټر میډیاتری فرازیج او بل اخره انسان شاک دي او تر شاک یو قدم مخته بسر واخلو کوما او سیپټیک شاک کې ډاکټر صاحبانو په دغه کې ملي یعنی افیکټیو سرکولیټری بلډ والیوم کمیټر ډاکټر صاحبانو ځکه چې دی ګرام پوزټیو ګرام نیگیټیو ایکزوټوکسین او ټوکسین له وجې پریپل وازو ډایریشن کیږي او یې مصافه خبر دا کسان به ډیر سخت شدید ته په مرسته لري سي بل کارډیوجینیک شاک ډاکټر صاحبانو کارډیوجینیک شاک بیا موږ ډیر مشکل پزړه کې ده صحیح کې دای په ځړه ځړه خارکی شي صحیح نه ځړه صحیح لوینې څخه ډکیږي او یا هم دی وینې د مخ ته تک کې ستونزه ده په دغه ټول کې ډاکټر صاحبانو بیا شي کیږي کارډیاک آوټپوټ کمی شي خپل نتیجه کې بیا دا اکسس تکراری شي اذر ټایپس کې مثلا ډاکټر صاحبانو لکه ټرامټیک شاک نیوروجینیک شاک او یا هم هایپو اډرینل شاک په دغه ټول کې هم کارډیاک آوټپوټ کمی شي خپل نتیجه کې ریمیننګ سټوري تاسې پیژنې چې څه پرسر کیږي شاک یو خو ډاکټر صاحبانو افیکټیو بلډ والیوم کمیدل په شاک کې دوه مغټ کار چې کیږي هغه چې ډاکټر صاحبانو ګوري دا خبره مې لوي داسې ځانو مې پکې ورکوي ډیر ما ته ستوې وو چې په شاک کې د پیتالوژي نه نظر یا هم د پیتوجنیس نه نظر درې غټې واقعې وي افیکټیو بلډ والیوم کم وي هغه موثر د وینې د والیوم یا حجم کم وي دوه هم شي ډاکټر صاحبانو د اکسیجنو د انساجو اکسیجنیشن کم وي او دریم انفلمیشن سبسیکوئنټلی په پای کې انفلمیشن واقع کیږي دا غدري اومده واقع دی چې شو اکسیجنیشن باندې کوم څه پیل ورته ډاکټر صاحبانو کله چې موږ څه پیل ورو کارډیاک آوټپوټ کمیږي په نتیجه کې بلډ فلو کمیږي وګړي ته او کله چې بلډ فلو کم شي وګړي ته په کوم کې ته کم اکسیجن رسیږي او بل اخر کم اکسیجن چې رسیږي وګړي ته موږ څه پیل ورو هغه صحه کې بل اخر شي واقع شي سیل جنین صحیح او دریم کار چې عموما واقع کیږي هغه ته د ټول ورستای کار د ډاکټر صاحبانو کله چې په پوشاک کې واقع کیږي هغه شی ده په ساحه کې انفلمیشن نامسته کېدل او د انفلمیټری میډیاټر ریلیز کېدل انفلمیټری میډیاټر نو موږ تاسو به خېل ډیر زیات ویل دي په دې باندې الحمدلله ډېر بحث کړی او شوم ځانونه ور باندې پکړی دي چې د جملې څخه اکثره ډاکټر صاحبانو سایټوکینونه دي چې په هغه وخت کې ازادېږي ځکه موږ تاسو په یوه ډاکټر صاحبانو چې په هغه ساحه کې چې کله انفلمیشن شروع کیږي په خاص توګه سره د اندوتیل حجراتو په استعمال دیو منطقي دی پاراکایمل او دی ماکروفاج په استعمال دی یو رقم میډیاټرونه لکه انټرلوکین 1 ډاکټر صاحبانو انټرلوکین 3 انټرلوکین 2 لس پوری په هغه ساحه کې اشرونیک اسید پروډکټ آتا په ورستو یو وختونو کې مختلف نور داسې میډیاټرونه ټیومر نیکروټین دا ټول په هغه ساحه کې ازادېږي چې له دې جملې څخه ډاکټر صاحبانو اکثر وخت چې په هغه ساحه کې د شاک په ساحه کې البته ایمونوسایټ ماکروفاج او ځینې نور لیکوسایټونو په استعمال باندې کوم هغه ازادېږي کیمیکل میډیاټر اف انفلمیشن هغه جملې څخه ټیومر نیکروټین فاکتور انټرلوکین 1 او ځینې نور سایټوکینونه په دراتن کې په پکچر کې مراهم سي دا ایډیا د پام وړ دي دا کله ته وایي ما هغه د ټول شاک خلاصه ده په پټوجنیس سی خاص تو کسر دی انفلمیشن د شاک کورس ورسوی کی انفلمیشن یا کیمیکل میډیاټر اف انفلمیشن ازادی دی یو خلاصه ده کله چې شاک پر کیږي د ډاکټر صاحبانو مشپیرو چې په نتیجه کې هایپو پرفیوژن یعنی انساج ته کم اکسیجن وي په دغه وخت کې او بل اخر انساج د هایپوکسیا سره مخ کیږي او کله چې د هایپوکسیا سره انساج مخسو مشتاسي پیږي په هغه ساحه کې انفلمیشن شروع کیږي او په دی انفلمیشن په وخت کې د معافیت پاره کېدل یونه شو د انفلمیشن بیا د لیکیا انفلمیشن اصلي هدف څه شی وو د ډاکټر صاحبانو دی بایر ریسپانس دی پیتوجینیک مواد له مابین وړل وو د معافیت پاره کېدل وو او بل اخر دی هیلینګ دی پاره بیرته زمينه مسایل دغه درې خبرې بیا مې د ماته تویل انفلمیشن کې نو عموما موږ تاسو پیژو چې معافیت اتمن په انفلمیشن کې پاره کیږي ځکه موږ تاسو پیژو چې اکثره وخت د کیمیکل میډیاټرونو کې لکه انټرلوکین 8 کې موټاکسیس کول نه دی نیوټروپیل دی پاره دی کومپروپایز دی پاره نو موټاک مختلف دی پاره کومپروټاکسیس کې جاره میکانیزم ماته تاسو ویلو په دې کې صحه ته موږ تاسو پیژو چې ماکروفاج راځي او یا هم ممکن الډي په دغه ساحه کې ماکروفاج وجود ولري کله چې هغه تنبیس ول نو په نتیجه کې ټیومر نیکروټین فاکتور الفا
بالاخره تومر نيكروتيك فاكتور الفاده تشي سبب كلي دكتور سيمانو نايتريك اوكسايد دي جوليدو سبب او بالاخره بس هكي بقى ازاد راديكال نقبل ده نايتريك اوكسايد ما ازاد راديكال ده غوري برمش بيجو تشي انترلوكين 1 دير زياد ازادي جي لا ميكروباجو سخا او غادي وازو ريليشن سبب كيجي بالاخره هايبوتنشن امس كيجي نور كيميكال ميديا تونن لك مثلا انترلوكين 6 انترلوكين 12 انترلوكين 6 كچا بيا سكر بي acute phase reactant proton dna boost jar chode vidana enter looking 12 the system of kg inhibitor ustad de enter looking 12 the system of the chap yaad calcium macrophage enter looking 1 boost ban tanbisu aw bad enter looking 12 boost ban ham tanbisi no bya helper t lymphocyte type 1 tabida bal ات اسکار کول کی موٹاکسس پروٹین دی پار کول او بل شی دی پلیٹلیٹ ایکٹیویٹنگ فیکٹور پلیٹلیٹ ایکٹیویٹنگ فیکٹور شدا پر میبریٹ پر زیادہ بد سہا کی په دغه ټولو حالتونو کې مرتسې په یوه روډا کې روانو په پایلې کې آزاد رډیکلونه جوړیږي کمپلیمنٹ سیستم پایلې کې چې لږه جملې سره کمپلیمنٹ 3A او کمپلیمنٹ 5A دا یو خپل واسر د چش کیږي دی پر میبریټ دی زیاتوالی سره کیږي وازو ریلیشن په دغه ټولو وختونو کې مرتسې په یوه سه حالت تر بده په سیمه تر کېږي او پایلې می شي وي مرګ وي د هر نسج مرګ خاص وګ سره برین ډیت کوي په کېږي که چېرته په اعصاب کې دا کار پر لپسي او کې سي ښه اوس تاسو یو کوچنی کوچنی مرور به تکو کلی نه تیر عالم سیدا پاتولوژي مو پرېښ ولې به تاسو تر مو تاسو داخله دی سي اول هایپوولیمیک شاکت څه باندې مو تاسو پیژو په عملی هایپوولیمیک شاکت کې کارډیو آوټپوټ کم وي په دې خاطر کم وي ځکه چې ویني والیم کم سوي ده ممکن چې مو تاسو ډیر زیاته وینه درازو کړی وي تر هیموریج کورس ته مثلا کدا سی هیموریج د ډاکټر سیبانو دی ویل د ځای کېدل د داخله نه نظر داخله مزمنه پر سلور ډول د ډاکټر سیبانو کچیرته مشته ستر زر دغه ملي لیټر یعنی تر یو لیټر کوم وینې د لاس ور کړی و دا حالت هیڅ په پیر ولا نه جبرانیش یا کم دې ته شوی کم پنسیټ کچیرته لزر تر 1500 ملي لیټر یعنی یو لیټر ته یو نیم لیټر مژ وینې ځای کړه نو چې برا موږ کېږي شاک برا موږ کېږي خو شاک وي سره کم وي کنفیوز وي دا چې میلټ وي شاک هغه یو په شتدم حالت وي سي خو کچیر ته مثلا هغه کسان تر 2 لیټر وینه د لاس ورکی نو هغه په اوسط توګه سره موږ په یوه چې وینه د لاس ورکړه او شاک په دغه وخت کې ریل شاک او کچیر ته مثلا تر 2 لیټر زیاته وینه چا نه یو نو دا سیویر شاک کوما او بل اخره د اراز ولا ایم ولا نظرات شاک مریض ما تاسو مخکې ویلي و سره کومه مو ټیکی کاریا لري دا کسان دی ویني فشار کم یا نه هایپوټنشن لري ادرار کم می یا به خل نه وي ولګي ساده په دې خاطر کوم چې په مې کې دي نه تاسو سره مینه نه چوتین سره د سټرس یو په هغه سیستم هم پاله سوی ول دی چې پر دې او بل کار یو څه څه کوي نو جی پام سره هم کمی جره نه الټریشن اند منټل سټیټ دا کسان کې دایسي کنفیوز وي لترجیک وی یا کراسی ان کانشس وی صحیح پتوجینیس از کاردیوجنیک شاک کاردیوجنیک شاک به ډاکټر سیمانو چی شتوای چې کله مشکل په زړه کې وي مشته سی پیژو چې غدري سره یا داسي وی چې مثلا په زړه کې وینه تیار است هغه خالي کېږي نو څه یا داسي د چې زړه د کېږي نو مثلا پاس لا په زړه باندې فشار پروت یا مثلا په مخ کې خان پروت دی تک مثلا لکه سټینوس او سټینوس او بیا ورګه چې چې خصوصا سټینوس ته بیا ابستراکشن دي چې وایي په دغه ټول وختونه کې انسان څه شته زی شاک دی او دا شاک ډیر خطرناک دی په تاسو وختونه ده دا شاک ډیر خطرناک دی کارډیوجینیک شاک او ما ویزه مو شته چې پر چی باندې کولا که سمانو دوه کسان ته عمر ادرینالین ورکو یا ډوپامین ورکو کوم سي او کوشش کوو چې دا حالت پدې ځکه چې دا په دې خاطر خطرناک دی یو مختصون ز جوړوي چې پر پیژل کوم غړو ته بل شاته دې مشکل پیښو ځکه زړه ته خو وینه دوامدار روانه ده او زړه څخه وینه مخته نه ځي نو بل اخره بیرته بل اخره په نتیجه کې چیرې هم څه کیږي سی چیف کنجستیو هارت فیلر څه واقع کیږي بل مونر وډې ما واقع کیږي دا سړی دې څه چیشته ځي بل مونر وډې ما ده نو دا کسان یې ګوري ډیر په خطر کې وي ته به تاسو کوشش کړئ چې څه شی وکړا که څه وانه کوشش کوي دې زړه کنټراکټیلټی زیاته کې او کوشش پیاد وکړي چې بل مونر وډې ما ریډوس کی تته مریض دوه شیانو دی پاره ته دا وی کوي سي بچ شي ډاکټر سیمانو سیپټیک شاک او دا غیا اخر سلایډونه هم دی ډاکټر سیمانو سیپټیک شاک دی ډاکټر سیمانو تر ټولو ما په پاتولوژي کې هم ډیر څه ولا لیدل
ځکه په سیپټیک شاک کې میکانیزمونه له نورو سره فرق کوي. موږ تاسې پوهیږو سیپټیک شاک هغه وخت رامنځته کېږي چې کله موږ تاسې په داسې مایکرو ارګانیزمونو باندې اخته شو چې هغه یې خطرناک وي. مستقیما اور مایکرو ارګانیزمونه د وینې دوران ته لاره خپله کوي او یا هم د دې پروډکټ لکه اگزوټوکسین او انډوټوکسین په خاص توګه سره دغه شاک په هغه وخت رامنځته کېږي چې کله چې موږ د هاضمي کانال، تنفسي کانال او یا هم د جلد په مختلفو بکتریاوي او یا هم په مایکروبي اندانات باندې اخته شو. پوسرتي وګوم چې ډاکټر صاحبانو ګرام نیگیټیو بکتریاوي چې دي انډوټوکسین ریلیز کوي او یا هم لیپوپولیساکارایډ دا بل دغه سوي ده د کوي ډاکټر صاحبانو ریلیز کوي او دا به د چیش سبب کیږي ډاکټر صاحبانو ماکروفاجونو مونوسایټونه اکټیویټ کوي. کله چې ماکروفاجونو او مونوسایټونه اکټیویټ شول ډاکټر صاحبانو مثلا دا سره کوم اکټیویټ کیږي هغه کوم پروډکټ چې د دې په واسطه باندې ریلیز کیږي هغه ماکروفاج کې ځانګړي مالیکولونه لکه سیډي پروټین سیډي مور پروټین چې کله پاره سو په ماکروفاج او مونوسایټ کې هغه له اخره ځینی سایټوکینونه جوړوي لکه مثلا ټیومر نیکروټیک فاکتور الفا انټرلوکین 1 چې دا هر یو به خپل واسره مشتسبی یو چې خپل دند لري. مثلا تر ټولو لومړی ښکار دا چې انډوتیلیل سیل اډهیسیو نه زیاتې سمونس پلس دا انټرلوکین او ټیومر نیکروټیک فاکتور الفا د چې سبب کیږي انډوتیلیم ګوري دا انډوتیلیم نارمل داسې وی چې هیڅ شی بریک نه سپینی ولای د دې په استوا دي کچیرته دا ریلیز دا په وسه هکې انټرلوکین 1 او ټومر نیکروټیک فاکتور ریلیز دا عموما د انډوتیلیم په جره دي دوی لپاره خو زیات دي دا تم بکیږي او ما تاسو ته ویلی او په یاد مې دا یو رقم څنګه کو دي شانو کې او اډهیرنس او سره باندې سره باندې کیږي نو دا موست سټیکي سو وس دلته موږ مشته چې بيجو په خاصو غزر لیکوسایټ دلته سره باندې شي او هغه لیکوسایټونه بل اخر چې له دې سره د غوسوسي بنسو هغه بیا بل اخر دې صحه ته زیږې پیډیس کې نه د شاني صحه ته راوځي او په نتیجه کې حالات تر بده څه بهتر کې جریل انفلمیشن شروع سونه بل څه کار کوي ډاکټر صاحبانو په دغه صحه کې دي نایټریک اوکساید جوړېدل تنبیه کوي. نایټریک اوکساید بیا د څه سبب کیږي په خبره د ډاکټر صاحبانو وځو ډیلیشن سبب کیږي ځکه هغه معمولا په دغه ارټریوم پوسموت مثلا باندې تاثیر لري او هغه ریلیکس کوي وازو ډیلیشن. بل څه کار کوي ډاکټر صاحبانو پرمیبلټی څه زیاتې ده ځکه د انډوتیلیا کنټراکشن سبب کیږي نو په نتیجه کې موږ تاسو پیږو چې حالت تر بده څه بهتر اوسه ولې تر بده بهتر اوسه ځکه چې معلومه خبره ده اوس تر یو خبره مې وروي دلته ماته څه اوري ما ویلی و تر انټرستیشن ته به دې ویني وایې نو څه راوځي او علم پردر په 6000 پیښ سو خراب سو همدارنګه دا کیا بل موږ تاسو پوهیږو چې په سره هکې امپلیمنټری ریسپانس او د کیجی جوړی امپلیمنټری ریسپانس په سره کوم ډاکټر صاحب ما خبر ته پاندو ترتیب سره لیکوسایټونه صحه ته راغلل صحیح لیکوسایټونه صحه ته راغلل کله چې لیکوسایټونه صحه ته راځي نو دلته موږ تاسو پوهیږو چې دلته ډیسټرکټیو انزایمونه ورڅخه ازادي شي او دلته بیا بل اخر ماسک سیل استا په دغه ساحه کې ما د ټچ ترګونو چا پیرا هغه او دغه کې چې چی وی او هغه چې کله وچو لیو څخه استامین ازادي چې استامین پر د لیوازو ویلیشن سبب کیږي او بلاکر پر پرمیبلټی زیاتوالي سبب کیږي او هغه د نور مایاتو د وټل سبب کیږي. دا چې پرمیبلټی دلته زیاته سو کمپلیمنت سره وځي ډاکټر صاحبانو کمپلیمنت پال کیږي خپل نتیجه کې ماته استویلی و سی 3 ا او سی 5 ا دا په سو وخت کې کله چې کمپلیمنت پال سو دا چې د ریکای ماته استویلی ونه لکه راسیو چې مانده چاله سره او دا بیا څه کار پسې کوي ډاکټر صاحب نو دا بیا پر در حالت نور پسې خرابوي دا هم کې موټاکسس کوي د ځینو حجراتو لپاره او بل اډهیرنس زیاتې وي او بل بل اخر پرمیبلټی زیاتې وي وازو ډیلیشن دی پسې زیاتې نو حالت وار تر بلی دا په کوم وخت ډاکټر صاحب نو خاص توګه سره په سیپټیک شال کې دا کار نه په بل پسې کیږي صحیح ده. د دې ترڅنګ په ساحه کې ډاکټر صاحب نو ما سیل کوم د تویل کمپلیمنت مې د تویل بل شي کې ډاکټر صاحب نو coagulation system سپاله کیږي. coagulation system چې په اړه سو مرته ست ویلی و چې د وینې له تکدل په دوه میکانیزمونو سره یو intrinsic او extrinsic. intrinsic کله چې endothelial injury واقع شو موږ تاسو پیژو چې بیا هجمن فاکتور یا د ورسم فاکتور پاله کیږي او په نتیجه کې کېدای شي چې پورا کې دننه وینې په سیل اخته شي پر سیپټیک شاک کې ګوري ډیک واقع کیږي disseminated ټول د شاس واسمه پیژو ویلی ګوري زه ستاسو تاسو ډیر ستړی یم زه به دغه یو خو په ورو کې چې زه ټول شپه وګرځم په څو یم ځکه چې مریض وم او بل خبر ده چې ټول ورځ ستړی یم چې تر دې به خډیر کار کوم زما ساده نه بډیر اوور او پیډي صحیح
تاسو باید ډیر فرش یاس ځوانان یاس تر ما ډیر کشران یاس سی نو دا سیپټیک شاک خپل وار سره ډیر خطر لري ولی خطر لري حالات وار تر بلې ګوري دی پر ځای چې مایوزه وسی دی کمپنسیشن کیږي یا مغه کیږي ویش سایکل تکراریږي سی لکه دا چې ما تاسو ویلو سی او بل خبر دا ده دا ډاکټر سیمونو خطرناک په دې چې دلته په وینه پر غوړو کې د نن لخت کیږي دیک واقع کیږي دیسابینیټډ ان ډاوس پر کوګولیشن میکانیزم یې اندره دا ډاکټر سیمونو چې کوګولیټری سیستم پاله کیږي او بل په عین وخت کې ډاکټر سیمونو کینین سیستم پاله کیږي په نتیجه کې بریډ کینین او بریډ کینین ماته سوي یو د چې سبب کیږي ډاکټر سیمونو وازو ډیلیشن ویډیو خو یو وازو ډیلیشن هم څه کوي او بل اخر دا وازو ډیلیشن حالت تر بده څه متر کوي نو په نتیجه کې مرتا سی په یوه چې په سیپټیک شاک کې دوه خبرې لري زه د ډاکټر سیبانو ډیر به اندازې وازو ډیلیشن او ډیر به اندازې پرمیبلټی زیاتوالی دا حالت د سخت سره کنټرولیږي ډاکټر سیبانو ګوري سی سیپټیک شاک کنټرول دی هر چا کار نه دی سی تاسو باید کوشش وکړئ دا ډول شاک چې تاسو کنټرولوي یو خدای خبر په یاد لري والیم ریپلیسمنت کول هر شاک کې تقریبا د دغه نه یو څه کارډیوجینیک شاک وړ ډیره ګټه نه کوي بل خبر دا ده ډاکټر سیمانو چې تاسو دلته چی وایلو ته وکي ډیر قوي انټي بایوټیک وایلو ته ورکی سینرجیزم باید په جوړ کې تر څو پوری اما سبب یې امن شای نه منځ یو سی لکه خاص توګه سره په دغه ناروغان ته مرسته کوي چې شروع کو لکه مثلا سپارسپورین 1 کومایسین باید ته شروع شي صحیح او سپټیاکسون په نومه یې راوځي سپټیاکسون په تاسو کې هیڅ خبره نه شته دا سره یې صحیح دا کچته په امپیریکل ډول سره او ته ټول خبره باید سی بلډ کلچر ورته وسی چې څو یې نتیجې راځي ته یو پرې باید سی امپیریکل ټریټمنټ ته شروع کړی وای ولی ریپلیسمنت ورته وکړي او په عین وخت کې کوي انټي بایوټیک څه ورته ورکړي او کوشش وکړي سیمپټوماتیک کنټرول وکړي دا اجازه راځو کنټرول وکړي تر څو پوری ناروغ د سخه ډای نه سی پرای مکر صحیح دا نور ډیر سټیپونه لري سټیپ په سټیپ په مشته سره وایي مختبه زو د خیر خو ما یې اساسي پاتولوژي ته وویل صحیح نو پر اتون کې چې به د خیر از مشته سي درس عنوان وي اخر عنوان مو می د خیر په بل درس کې چې هغه شل پیټو پیزولوژي د شاک پیټو پیټر پیزولوژي ام سټیج اف شاک چې په بل څه واقع کیږي دا چې په شاک کې مشته ست نه روغ راځي او یا مشته ست د شاک یو څوک راباسو ا کی کړه تر څوک ته چې ناروغه له شاک راوځي سي تاسو خپل یو لږ فکر وکړئ ما تاسو ته وویل چې تاسو هر لحظه هر څه ثانیه په دې فکر کې اوسئ چې یو وخت کې به مریض د مرګ او ژوند په منځ کې واجې ته ولاړې ګوري بیا ما ته نظر یم در سره پښتنه راځو کې چې وساز د کوم میکانیزم سره نه به دا برم سي په هیڅ دوسه پښتنه کې ستان نظر شي نه یوازې ګوتې یا به پنځوي یا به جوړې کوم مخصوص کوم ته مخه ده نه قانون کوم ير نه سي یا مثلا دې په بازار کې اوسې نه اسي شا ویډیو سټاپ کې